حالات خوب اخی خدایا دنیا خسته کی پروردگارا جنتونه نصیب کړه بول العالمین خدایا ته خوب اخی پروردگارا الله ته خوب اخی خدایا ته خوب زمو به دواو کو یا الله ته خوب اخی یا الله دنیا خسته کی پروردگارا مرگ حق ته خلاصیت نشتا یا الله ته خوب اخی پروردگارا یا الله څنګه لیکره مجاله بس خمو کو خمو خدای دی وبخی الله دی جنتونه نصیب کی الله دی وبخی الله دی وبخی تاسو خدای خوشاله کړي بخیر السلام علیکم صاحب څنګه له طبیعت خدای ډیر زیات خپشو په پلار باندې دی بس دا الله تعالی کار دی یو دعا ټول بمرو ټول بمرو یو بم نه پاتې کیګو یو دعا بم بس خکارونه پکار دی خب روزګارونه پکار دی مجاله مجاله خیر دی خیر دی مجاله الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد خدای ته وبخ دنیا خسته کی پرو دیګه دنیا خدای ته مرګ حق دے جڑا شک دے خیر خیر مجالا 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 خیر خیر دے خیر دے خیر دے روز اللہ تعالی کا مٹو کا کاش مٹو بس حق لار دا یا تمام ہو گیا دا یا اللہ تیو بخا دنیا خیسا کی پروردگارا جنتوں نے نصیب کی پروردگارا صبر ورکی صبر ورکی پروردگارا یا اللہ تولا صبر ورکی نا خیر دے نا مر جو نا نو مر کی دو بنا دا پس نا مر جو دا بس مر جو بیمار ہو کنا نا جوڑا نو خواہ یا دوا بھو خدا تیو بخی پروردگارا تیو بخی اللہ تیو بخی تا سکتا دے دیر غزارا ماتا دیار واتی پیزنو رو بیمرا کولی بس خدا غادتو بے بے راتا کولیا می یادی کی خدا خدا غادتو ار فکر لبے بندر بے بے راتا یا کو ار فکر لبے او کنو کنو خام خام مر جو نو مر کے دو بنا بیمار نہ جوڑو اللہ دی اگ دنیا خیر سکے اتا تو خدا صبر در کی دا سورزی بیمارو تا بس یو سورزی بیمارو نو نہ نو ڈاکٹر تم نو بوتلے ڈاکٹر تم نو بوتلے ڈاکٹر تم بوتلے بٹ ڈاکٹر ویلے شد دغ دے بس ڈاکٹر پریدا کنا بس نانو ما چې کوم ډاکټر لم بوتل او کنه بس کنه یاره سړی خدای دی وبخي خدای دی هغه دنیا کې ځکه مرګ حق دی خلاصې ته نشته ته مو یلی مر شو نه ژوندې شو خانه دې خراب لري دم دال کې مجبور بس سړی مر شو یقین مې نه راځي یقین مې نه راځي سار دې ډول ډرا کړو سار یقین مې نه راځي چې مر باران نشی تمبو بندو بست ہو کو با نا با لگولے دے تمبو کو بار دے گئے یو دعا با بیاو کی تا با دا پاک اللہ رضاوا چی خدے پاکا پا حق و رسولو مونگے زان سر غلط کو مڑا اللہ دے وہ مونگے زان سر غلط کو دا خدے نیک بختا دلتا مڑے شوئے دلتا دا پا کم و غزل اللہ دے وہ رسول دے رہا پا ما باندے دیر گرانو دکتا چوتا پا ما باندے دیر گرانو لما دوستو آہ سو کمن دال تے منگم نو سر پر جان قربان بے منگم نیو کنا او اے دیو بخی کنا استاد اپنا نظر شم دے انسانو دیر خیر انسانو اللہ دے او بخی ما تے 20 روپے منا کولی روزانہ او بدے کول یو دعا بہ بیاو کو خدای ته وبخ بارک دا سره بار کا یا الله ته وبخ سره بار کا مونږم خرابای ځان سره نه رښتیا مړ دے دا
سلور بجے جنازہ بس خختے کنا وای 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 خخم کو کنا بس خخم کو تو آدھے او کنا جنازہ شویدہ نا مسلمان نو جنازہ بم نکولا شویدہ جنازہ جنازہ شویم خخم کو جنازہ شویدہ دعا پیاؤ کا خدای یو زلی پیاؤ بخی پروردگارا بس زمان دیر خمال کرے او کنا دا پس مر شو دا وی پس مر شو پا گولے لگی دلیو گورے مون سمر نسیتو نکو چدا وی فیرنگ مکہ وی دے نظان ساتی دو بلخون موران وی کورونا موران وی بچی میتی مانان کا وی تور سر مکنڈے کا وی خودی نمانے کی گی اما آگا کر تا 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 دوز پک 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 دیگ تک تا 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 نا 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 خم دیا میں جو کرے دے خودے خاطروں کا بسے بار ٹک شو کر لے یارا اللہ تو بخی من خودے کا نہ تا پوس کوم زان پوی ونی اوڑی دلی یارا اللہ مل دے تے خودے نک بختہ مل دے کنے یارا اللہ خم کو ہم خم کو کنا او پس پڈس لگے دلے دے پڈس کنے تے بل پس او پس ونے کتا تے ڈس دا پارم دعا او کے یا اللہ تے پڈس کیوں بخیر مونگ نہ غلطیاں کی گی پروردگار او بیام نہ پویو گو بارک یا رب یا اللہ دا دے تو نور ملمانے براشی دا سلی ونی را دن نشو یا مالا با دکان نرات لو او پا ما بایا جامت کولو دیر خسر قدارا تو ہے ملگریا چو پا کم زی لگی دلیو اے پا دی تندی لگی دلیو پا تندی یا اللہ شکر دے خدا سچا سدے سا سب سوئے لگی ویم چو خدے اس ترگا بس کرے دا یا اللہ تے او بخی پردگار اس خم یار دزل تے تمبو کی کینو یار دادا بخم اوڑی او دعا بیاو کا مڑا اوزا نکو ما دعا وتا بی خی وتا نکو دعا او گورا داس اولاد دے چ پلار پس دعا ہم نہ کی دعاو کا ہم نکو ما دعا نکو دعا پتی پوی گیو کنے پوی گی اوزا کنے کنا سے دل پری دا یارا زما دوست ڈیر خ دوست او بندر بارا کولی خدارا تو زما بارک خو یت سو سیت نو کڑے جنازی لرا گلے ہوئے یو زن بیا جوڑ دو آو کا بس دعا بکو خدا سے چل دیا سی ویل زمان وصیت دا کرے دے تی یادو لی آزو با یادو لیم چل در روپے میں کرس دارا دے چل در روپے باتی والی واللہ کہہ را پوری یو نمشتا دے ما سر ایسے تعلق نو ما پی جن دو نا زیس پی جن ما ننا بس تا پلار نی دبل چا پلار با مڑی ننا ننا